ننم بیا که خیر وی شړشم ګل پای دوکړای دا ډیر وخت تر نه ورکو وای وی چې په شهري سلوډ ما ډیر لره لره منطقه ته لوډ شوا و بیا رو غلای د بنوي شیرینار وړی وی ی دنا به میک څه ور وی چې د سره کم شیرینار وړی زکه دا داس شیرینا دي چې چا خلته چې په درې کله کې یو شیر لکی خو شیر بیا داس شیر وی چې چا خلته چې په څټکه په دابای نه منطقه داس شیر او نو شړشم ګل صاحب اول خو ته خرا غلاس یا ما چې ازر شو ډیر مصرف مصروفه په شهرندې اخر اغلاز ته مې مالا لور چیرې و دا کی سوال وکا ډیر مننه کوم ګل بشیر خان او رضا خو بل چا سره نه کنسم چې ته به ول د ګل بشیر خان رو غلای د مو چې در نه و چې په سره کڅ ګلا ورته وتاريږي ایزه کای کولو مار غلای به در په نقصان نه خپا کوم وسه په شروع سره ورکو ما چې ته چې شری خو پرای ور کولو برټل کړه مو چې در نه ویني شروع نه بجوړ کم کا خیر چې خال کو نه ور وی یو دا سلان غند شیر کلا شیر چې وزن یې فی راوی افر یای چې جنانا کوبل تمایا چړنګ شي جنانا کوبل تمایا یا چړنګ شي لغلو ټندو ته څوک نه کی سولمونه یارا ډیر سب کې پرته وی ماشاءالله یای چې اغا دی ير دی کا پښړ دی اغا دی ير دی کا پښړ دی دی بخرسه لوسا دوړه ګرځي دونه وا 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 ان شهر یې ته تابع موت خپل پاتا نه پکلا کی شلان دای تو شیر دای چار بیتا تو نظم دای ای شای دا چار پندی دی ګل بشی خان ا یی چی جنان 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 دا جنان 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 دا چی دای نه بی بس خروب دا غا وطن دا یار اتا خیر دا ډیر سب کی ای مو پوزړو کی زیلری کدای پوزون پیږي امو پوزلو کی زیلری کدای پوزون پویگی کنا پویگی لیوانای دا بیا جانان دا اصلا تو سبو داستو ویای چه دا خوریم دو کنی خوری دیتا ویای شرکا ویای دیتا ویای ایزا که بوزن که پیای دو که چبالو تو زد اکساد تو اس بایی دویتا پی یا یعنی مفرد مطرتا دالایی که چه خال کرتا و خوندی پژله کې زوی پای دوکو وشتله وشتله شیرونه خایا بس خو زه خو دای څه په مخ کې داسې شیرونه په مخ کې زه شیرینه ویلا نه شم ځکه مو داسې شیرینه دي چې څو یې ما چې تو یې اجازه یې بیا بیا واو یې اجازه یې چې په سر لای دا ورنه شنی دي په سر لای دا اه بس په سر لای دا ورنه شنی دي په سر لای دا مان دته ګل دی شاوتاله دام را دام را واه زړه پرې کوي د کورا به نه کوم نه کوي بکورا بلا وایا یې په سرلی مر غي روغ له چانه کې شن شنای دا ګر ګرای دا سرلای په سرلای دا واه مزدګار دا گایز دا مس پخین دا په سرلای دا واه واه زړه پرې کوي جانان دا مزدګار دا په سرلای دا واه خلای دای وطن د افغانستان دای پسرلای دای جانان دای خلای دای وطن د افغانستان دای پسرلای دای میکتنو یارو که مزدیگار یه پسرلی مرغای شنه ونه تا چی میک دول تا نوستی پسرلای دا یه پسرلی مرغای شنه ونه تا چی میک دول تا نوستی پسرلای دا جانان دای مزدگار دای پسرلای دا دسته یه خاص چیب که نویشه شم گلتای وای تو بکتنمه موچه دسته نویچه خپاشه کانی تو په مخ کې شعر زچه یا هم داسې مطالعه کی به ادبی غوند امری کی زکه تا خدا ز شاعر یی چې دا خبره ما کا دا خبره ما کا دا کا شعرون زوره کته نه پوو کو دا غا د زړو خبره تو سره وځتا کړی به کا خیر بس جار ته شمه